بخير. كراون برنس يعني ولي عهد محمد بن سلمان قاتلانه حمله د دې لونګ لاستنګ اثرات یا دیرپا اثرات او امکاني طور د دې حمله شاته سوق کې دي. یوول خدا چې په انټرنیشنل میډیا دا خبرونه اوس خواره دي او په ټویټر باندې په ایکس چې ورته اوس وی پاګه باندې ټرین هم دي سعودي عربیا چې په محمد بن سلمان باندې قاتلانه حمله شوې ده خو لکلي د بچوې دي او ژوندې وتلې دي، یعنی قاتلانه حمله ناکام شوې ده. محمد بن سلمان ولی عهد دی، کراون پرنس دی، او په سعودي عرب کې دا کم جدت چې روان دی او د تعمیر او ترقۍ چې دا کم کارونه روان دي، نو د دې شاته بنیادي کردار د محمد بن سلمان دی. په عالمي سیاست یا بالخصوص د مشرق اوسطا په سیاست باندې او د سعودي عرب په سیاست باندې ډیر لونګ لاستنګ یعنی ډیر په اثرات پرې خودون کې سیاسي مشر دی یا شاهي مشر دی. لکلي خوشبختانه دا اوس دغه اسسینیشن اټمپټ نه بچوې دی. دا به معلومیږي چې د شاته سوق دی، خو امکاني تور داسې ښکاری چې شاید د انتها پسندۍ کم پهلو یا دغه سره تړلي خلک وي. دا هم کې دي چې په خټه کې په دغه خټه کې چې کم هیوادونه دي داغي ځنی انټيليجنس ادارې خو زیاتره اسی انیشل داسې سړی ته لګي چې یعنی اکستریمیست الیمنت وي یا انتها پسند عناصر وي. اثرات خو په دې ډیر زیات وي د محمد بن سلمان کده دې کم تنظیم زمواري قبلې یا کم هیواد سره د دې لینکس استابلیش کیږي ون وی آر اتر به. نو دا د سعودي عرب په شاهي خاندان سکیورټي باندې کمپرومایز کول یا سکیورټي کمپرومایز کېدل او بیا لګ شایبه هم د چا پیدا کېدل په چا باندې شک کېدل، نو د دې به ظاهر ده سیویر کنسیکوینسز وی یا خوفناک کوم دي نتایج په وی سیویر سچې دا تنظیمونه د پاره اوس دا شاید خبرې دي، دا امکاني خبرې دي. دا صرف د سعودي عرب شاهي خاندان د سټیټس ته او د دې سکیورټي چې کم ارینجمنټس وی یا د دې چې کم سکیورټي پروتوکولز دي هغه ته په کتو سره وایم چې دوی به ډیر زیات سترانګ ریبټل خو نه بلکې ریسپانس وي او ریاکشن به ډیر زیات خطرناک. خو بهرحال د اوسه پورې چې کم خبر دی نو هغه دا دی چې محمد بن سلمان باندې قاتلانه حمله شوې ده، اسسینیشن اټمپټ، او لکلی هی سروایوډ نو بچوې دي. دا بهرحال خو په سیاست با د سعودي عرب او د خدي په سیاست با د دې خامخا تیر پاو دو لونګ لاستنګ اثرات وي. کورم بدان